هر وخت په دې سوچ کوي او هر وخت دا تصور کوي چې په دې تمام کائنات کې سچ کیږي دا الله کړ بل دا سی قوت په دې کائنات کې نشتا چاغا د ونې پاڼم اوخوځي تاسو په دې یقین وکئ چې د ونې پاڼه خوځېدل دا هم د الله د علم نه او د هغه د قوت نه بار نه دي. عزیزانو بیا دا الله پاک یو فرمان دی چې سیرو فی الارض تاسو په دې ځمکه کې وګرځئ او سیل وکئ او دا سروې وکئ چې کیف کانا عاقبت المکذبین کمو خلقو چې دا الله د وجود تکذیب کولو تغی انجام سوش اکم خالاڑا اگر فرعون اگوری سلور سوا کال ڈیل خدا پاک ور کرے سلور سوا کال ڈیل او سلور سوا کال زان تا خدا ویلی سوش سوخ کی عبور اونی وہ او چغی شوروکڑے نو خلقو ہورتے چی تخو خدای کنا نو زان پخ پلا بچ کا کنا نو بیا موسیٰ علیہ السلام تا آوازو کن اغورتے الان قد ندمتا ولا ینفع الندم اس پہ مانش ہوئے دا اس پہ مانتیا سسود نہ لگی نو عزیزانو دا اللہ پاک دا گرفت دا سفر با دوران دینا کہ چی روزی نیسی یو تل بیا با دی سفر سنے نو 24 گھنٹے دا ورد جوڑ کئی او هر شی ته چې ګوري ایو بزرگوی چې هر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے قبرائے گاں بنایا یا اللہ دا عرش نستا کاریگری معلومی گی دا دا کائنات کارخانہ تا فضل نہ دا جوڑا کڑے دا دے سم منشا دا بیا پدے تمام کائنات کے زتا ستا پیمان ویم چی زما سمرا معلومات تی او زما سمرا علم دے او ما سمرا اولیاء و علماء سر نشست و برخاست کرے دے دا ہر سا تا دا پارا جوڑ دی دا خطا سنے شئی ویلے کہنا چھے قرآن دروغ دے ویلے شئی قرآن دا چا کتاب دے دا دا چا خبری دی چا تیکڑی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے ٹھیک شو قرآن اگو رہی تاسو دا پزمکا کے سب پیدا دی سو نو اللہ وی خلق لکم ما فی الارض جمیعا خلق لکم پیدا کری نی دی تاسو دا پارا فی الارض جمیعا دا پزمکا کے چی صدی دا میں تاسو دا پارا پیدا کری
استاول د زمکه ته سوچ کوا غنم د اسمان نه نه راغورځیږي جوار د اسمان نه نه راغورځیږي غنم دانه زمکه ته واچه یوا او درې سلور میاشتې پس دومره بوټی کړی او پاس په سر کې پلی نیولې او په یو پلی کې سل دانی د یو دانې په بدل کې سل دانی دا اوس چې تاسو کینوان او مالټی او سیوان او پلانیان او ډینګیان دا په دې مالټه کې یو سپینه دانه ای هغه سپینه دانه ځمکه کې واچه په دې ځمکه کې لاندې دا دانه ونه کوي څوک د دې اجرړي څوک جوړی بیا پاس دا بوټی ته څوک جوړ کی پاس پکې دا ونه او پانی پکی سوک پیدا کی بیا دا میوا پکی سوک پیدا کی بیا پدی میوی کی تا یو دانزمک کی چولی او اغا بوٹے پاس دو سوا مالٹی اونی سی پہارا مالٹا کی شپگتو اغا تو ورتا ہوئی اگٹ کی اغا دانی ہے پارا یو مالٹک بیا دل تخم روی سو چه دغا دانی بیا از مکا کیوا چه بیا دی مالٹکی چه آخر دیتا لگ سو چکی دا خدای پا قهر اختا قوم دے دا پاکستان اللہ تیر دے خزو نرونا وڑو زرونا اللہ تیر دے کسڑی دیم که زمونږ دا بچی دی پرون یو لارای تیریده چرته جن جنو لاندې پکې دوپړی غږېدی او پاس پې دا زلمی هلکانو دا ګډېده په لارای د پاسه ګډېد او د بد خنځیر بچی که دا لارای اوس چرته بریک ولګوي او همداسې لړی سړی م پکې ناست و ښځې م پکې ناستې وې او دوپړی م پکې ښځو نرو دا سوچ خوب چرتا دا سڑی غیوی نو کئی بے کنا چرتا سر ور پورے دا سڑی تڑ لئی نو دا سوچ با کئی کنا منگ پورے خو سر دا خر تڑ لئی منگ پورے خو دا سڑی سر نشتا دا خر سر را پورے دے با ڈیران لٹو و غل پی گورو و غفرو سڑی جوی دا سوچ بک یو مالٹا پرے کر دی تدا سے گورا جی دی مالٹا کے دننا دا تروش والے چاوا چولو دا خوگ والے پکے چاوا چولو بیا دی مالٹا کیو گورا چی دا کم سیزونا پکے جوڑ دی او چپلو اریان بشت یا اللہ دا چاو کر دیونه کې دا کارخانه کم ځین نه وتی چې داد مالټه دومره خسته صورت یې ولې یو مالټه ته وګوره نو دماغ کې به دې راشي چې او هو دا د انسان د عقل شی نه دی دغسې په دې کائنات کې هر شي ته ته وګوره دا د انسان د عقل نه بار دی نظم عزیزانو من کل الوجوه با سکوی وفوض امری الاللہ طول امور دا جون چی دی دا با خدای تسپاری تو بیا بوے چی ان اللہ بصیرم بالعباد اللہ پا خپلو بندگانو دیر خلیدون کے دی اریو شیر بیا زړه بستا
د بل چا کور نه زړه بستا د الله کور. نن تاسو وګورئ ارا ورځ بد داسې خبره نه اورې چې ستاړه پہ خوشحال شي. دا اخبارونه دي دا د بنی اسرائیل عذاب دی. ارا ورځ پکې داسې خبر راځي چې ټوله ورځ سړی د ځان غوښې خوري. ارا ورځ دا اللہ عذاب چی بیا راضی نو بیا اللہ سے انسان ہو نہ دے چی کوتک ور سرئیو پتارا کی دی او دی وہی نا. دا اللہ عذاب چی دے اگر پا مختلف شکلونو کی مختلف شکل کلا گا عذاب دا باران پا شکل کی باران نہ عذاب جوڑ کی کورونا دا لوران کی کل آغا عذاب دا طوفان او دا سیلاب پا شکل کی کلی دا کلی یوس کل آغا عذاب دا زلزلی پا شکل کی یو گرچ ولور کی تول خار پا بلا واری. نو عذاب دا اللہ چرادی پا مختلف شکل میں کل آغا عذاب دا پولیس پا شکل کی پلار روانے ہو دی سی قانون دے لاس کے واغستو داد چے وہ گنڈا دے والے زان پسے پسے کل تڑ لے رہا نا غریب نا پاغ باندے عذاب پا دے شکل کے کل آغا عذاب دا کسٹم والا پا شکل کی ننے خبر پر ڈاکٹرانم عذاب نازل شو پر ڈاکٹران سرکاری آرڈر ہوشو کہ پرائیویٹ کلینک با سرکاری ڈاکٹر نہ کئی ہسپتال کی بکئی پدوی باندے عذاب اللہ دا مشرف پا شکل کے نازل شو کنا ہاں خلینم چغنوزی او زویمہ چی دا عذاب لگ نورم تیز تا سو گو رہی نند ملک اربونا روپے کربونا ملینونا روپے دی انسانان والی دی نن اغا اربونا روپے پیش کئی چی ما پری دی دی جیلنا او دا والی چا دی اغا خلق والی دی چی دولا کا کال ہے رزق بن ختم دو دم رب مالدارو اگے دا پاس ہے موالی دا. اس کا غریب سڑے دا خندیر بچے اخلاو کی خو غریب دے کا نا اگے دے کا نا نو داغ نا اگا دی چی عربو نا ور سرائی او بیان چی پی پی خشوے دا نو دا سپی گوندی اخلاو را چو دے ورشی دا رنگ روڈ چکم جوڑ دے پا دی رنگ روڈ کی چکم مال والے شوے دے پناہ پا خدا ہے اٹول خدا ہے دا مشرف پا عذاب رانی ولی خدا ہے والا دا عذاب اس یو پکی دے چی جمہوریت بحال کے جمہوریت بحال کے دا جمہوریتو کا ندا دا دا گلڈانگانم چی پاسکڑی دی دا کونسلران او نازیمان
چرته وېڼه یې دله صفا کړه. شرمېدل یا قوم خدایم بنیاد وباسه دا جمهوریت کنه. سبا به بیا الیکشن کېږي، تاسو به وګورئ خپلې ښځې سوم به غورې چې دا به ټولې روزي الیکشنونو ته به هم ولاړ وي او دې ګلډنګانو ته به بیا په پولنګ سټېشنونو کې وګورئ. جمهوریت دې ته وایي په دې ملک دې الله د کابل غوندې د طالبانو حکومت راوړي. زه درته وښیم چې زمانه بخ اوس په دې لاره را تېرېدم، یو جلوس د ښځو ته مخ راغی. خدایم حلاکې که چې حلاکې صحیح خو کور کې نه غرمه تاسو ګرځئ، مازیګر تاسو ګرځئ، سهار تاسو ګرځئ، مړونه زن طلاقم په کور کې پراته ای تاسو بیا راوتي. ادب لدین لا راویښ شوی هم نه چې دې بیا ځان جوړ کړی یو رامداس ته منډې وهي. زه که دروغ ویم نن مازدیګر راشي د رامداس بازار کې وګورئ، دا ټول هم زمونږ ښځې دي، زمونږ لوڼه دي. یو آرډر کوم چې په سړک به یو طالب ولاړ وي او کوتک به ورته رہی چې کومه ښځه ګوري دا گیتا یې ووهه او چې دا خپي دې ماتې که یوې ښځې باندې مې ګوډۍ ماتې کړې او بله به راووته نو زما په دې مخ اوس پوه شو چې خاوند مې وړاندې دبله دین دی، خاوند مې لاندې دبله دین دی، حکومت پې د پاسه دبله دین دی، حکومت ولاړي او ښځه صاحبه سړو ته لاس ورچوي. ما زنانه ده، زنانه ده، دا زنانه ده، زنانه دې ته وایي. زنانه خو بی بی فاطمه وه، په شربونو پټ شئ. زنانه خو بی بی فاطمه وه چې مړه کېده وصیت یې وکړو چې زما جنازه به د ورځې نه اوچتوئ، زما جنازه به د شپې اوچتوئ چې زما د کپن ټوټم پردی سړی ونه ګوري. زنانه خو بی بی فاطمه وه، ستاسو زنانه دي. دا بار د ګلونو والا دکانونه دي، زه خو هره ورځ تماشه کوم کنه. موټر ورته ودرېږي او کونه او خپې د موټر ټولې سیرې سیرې کړي او په هغې کې ناوې کې نه خلکو دا نه بوتله بوتله. ته ووایه دا د څه درته ووایه. مونږ باندې ښه دی چې کاڼي نه ورېږي د اسمان نه. نن پالیسي زمونږ دا ده چې تھرو آؤٹ مسلمان ملکونه چې دي هغه د انګریز او د امریکې په پالیسي جوړیږي لګیا. خدای دې اول نمبر امریکا سره د مرګرو تباه کړه. امریکا چې په دنیا موجود ای مسلمان ملک کې بغیرت رانه. امریکا چې موجود خدای دې داسې حلاکه کړي لکه روسي. نن د مسلمان پالیسي ټوله چې ده هغه د انګریز پالیسي ده. بهر دی په پنځوس کاله کې ستا د ملک قانون تر اوسه پورې هغه قانون دی چې په لندن کې جوړ د لارډ میکالے قانون چې په لندن کې جوړ. الله سب عظیم قهر یو کیس دی، یو کیس
دلی سن تماشا چی چا سرونی وی او اغا کیس عدالت تلات شپک شپک کال اغا کیس نختمی دولا کم مجسٹریٹان او ججان پی بدل شی او اغا کیس نختمی بیا تاریخ شو بیا تاریخ بیا تاریخ شو بیا تاریخ شو بیا تاریخ اللہ پا عظیم خواب خدای تا رجوع شی یو سیکنڈ کی بم فیصلہ کی خدای تا رجوع شی نن خدای مونگ پریخے دے اللہ مونگ پریخی چا اللہ مونگ پریخی زمونگ حال و حشر کو رہا سکون دا دماغ نن دا گدانا والا ترخا پورے ساپ ملکی دا دماغ سکون نہیں اور سڑے کپل دے پریشان اگا خلق ندی پریشان جدا چا زڑ دا خدای کور او دا چا پزلک خدای دے آنگی مانا نیروم تا چاوی خپا گون دیخکاری عشقی ویلی سنگ وی عاشقارا شد مدر اس حسن دو عاشقارا شد مدر اس حسن دو دفترو درسو سبق شارو داشق درسگاہ داشق دفتر داشق انتہا اگر طول سے شئی نماشوکی مکی تو داغی بیین مثال ابو حریرہ اللہ سورہ دی روٹائی نے وہ فرد دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تو فرمائے کہ ولی ابو حریرہ لسورہ دن نہاری ما تغلق نہیں ابو هريره ورته وایي د ما دې په خدای باندې قسم وي سترګې مې ستا په لیدو مړې او سینه مې ستا په خبرو مړه ده والله که تصور تصور نن د روټۍ پسې مونږ ساه انځور کړې نو عاشق سړی چې هغه مسلم اغار صد معشوقی شعیب نے ادھم د نواب لباس بدل کا یا نادان ازان د محمد د چمن گل کا رست کا کارون د دنیا عشق اول کا رب عشق د یو کی عاشقان خزان لگی اللہ تو خدای قسم دنیا به پتا نہیں اللہ دیو کی زمون ہر رگ دا اللہ زمون زڑا دا اللہ او زمون انتہا دا ایمان اغا اللہ اللہ بسار کی وفار دی اللہ سبا و برباد اخرے دی تروٹ مسلمان کے دے اپا اللہ نمین کی انشاءاللہ دمر عظیم قوت دا مسلمان مر گرے امریکہ بورتا سچ تمام کفار بورتا تباہ و برباد واخر دعوانا